زه یم ډاکټر احتشام اوان هومیوپیتیک کلینیک نه تاسو سره مخامخ یم. اوچ ټوخی راشي، ډرای کف چې وي، داسې پیشنټ وي چې هغې ته پروډکټیو کف سټارټ شي، مطلب بلغمي یا ریشې والا د هغې نه ډېر زیات تنګ وي، هغې سره چې دی نور سمټمز مطلب زکام وغیره یا چې دی تبم ورسره راځي، ټوخی راځي مختلف ټایم کې ورته ټوخی راځي، هغې خپل چې دی هغه دفتري کار وي یا چې دی داسې یو محفل وي هغې کې ایډجسټ کیدی نشي. کله فرست سمټم سٹارټ شي مطلب هغه مری خوګیدل سٹارټ شي، یخه ګرمه هوا په ولګي هغه مری کې چې دی خارق سٹارټ. نو زیاتره فرست سټیج کې چې دی پیشنټ ته وایرل انفیکشن وشي. وایرل انفیکشن هغه سره خامخه مری خوګیږي ډیره زیاته، اوچ ټوخی وسره سٹارټ شي. پیشنټ وایي چې بس دا یو معمولی خبره ده، خو هغه کم چې دی احتیاطي تدابیر وي یا چې دی فرست ایډ کې کم میډیسن وي هغه استعمال نه کړی شي یا استعمال نه کی خپل احتیاط اونکي، نو هغه سره هغه ته بیکټیریا هم کاز شي. کله چې په تروټ کې یا چې د زموږ ایر چې کم لار ده یا چې د زموږ کم لنګز دي کم چې د پیپړې دي هغه کې بیکټیریا وسره داخله شي. نو زیاتره پیشنټ همدغه شانتي د ټوخی چې دی دا کرونیک شي، چې کله کرونیک سیټ ته لاړ شي نو هغه سره بیا پروډکټیو کف دنه جوړ شي. پروډکټیو کف بلغمي چې کم دغه وي یا ریشهدار ټوخی وي هغه ته پروډکټیو کف وي. د دې نه علاوه یو چې کوم د ډرای کف انسان ته سٹارټ شي نو د سره سینه کې یا چې د پمری کې درد ډیر زیات فیل کیږي. او سیکنډ دغه چې کوم وی پروډکټیو کف سینې باندې ریشه جمع شوی وي هغه د وجه چې د زیاتره ماشومانو کې چونکه هغه ریشه خارجول نشي نو هغه چې دی هغه سینې باندې ریشه پرته وي هغه سره داسې محسوسيږي لکه هغه کې هغه شپېلي شانتي आवाज راځي، هغه صفا نه وي. زیاتره مشرانو کې هم دغه شانتي دغه وي نو هغه سینې کې وسره درد کیږي. ټوخی چې دی هغه داسې درون ټوخی وي چې هغه ډیر فیل کیږي وسره د سینې درد وسره فیل کیږي. د دې نه علاوه تبه وسره ډیره محسوسیږي، په وجود کې وسره دردونه وي، ماحول کې نشي ایڈجسټ کېدی. حالانکه هغه ته پته نه وي چې ماته وایرل انفیکشن شوی دی یا بیکټیریل انفیکشن دی، کم د وجه چې ماته ټوخی سٹارټ شوی دی. هومیوپیتیک کې د دې 100% ټریټمنټ پوسیبل دی. مطلب دا دی که تاسو ډرای کف وي نو هومیوپیتیک ډاکټر ته تاسو وزټ وکړئ نو هغه به تاسو تروټ وګوري، هغه مطابق چې دی هغه ته اندازه وشي چې دته وایرل انفیکشن شوی دی یا بیکټیریل انفیکشن شوی دی، ډرای کف دی یا پروډکټیو کف دی. د دې نه علاوه د دې چې دی بلغم کم یو حالت والا بلغم دی، سپین دی، زیړ دی، شین دی، هغه خارجيږي. د دې نه علاوه د ته ټوخی کم ټایم کې راځي، مطلب دا دی ساره ټایم کې ټوخی زیات وي، ماحول کې چې دی ایڈجسټ کیږي نه، ګرمه یخه هوا پی لګي هغه د وجه ټوخی وته زیاتیږي یا چې د داسې سچويشن وي زیاتره پیشنټ سملاستي نشي. زیاتره چې د پیشنټ سملی نو هغه په مری کې میوکس خارجيږي، هغه ته پوز نزل ډریپم وای، کم مری کې نزله وګرځيږي نو هغه د وجه په مری کې انفیکشن یو شانتي بار انفیکشن کیږي، هغه چې د هغه نزله د وجه هغه اسیډیک وی ډیر زیات، نو هغه د وجه د تروټ کې انفیکشن بار برقرار وي، نو هغه د وجه هغه آرام نشي کوله، هغه د وجه هغه ته بار ټوخی راځي. نو تاسو پراپر هومیوپیتیک ټریټمنټ سٹارټ کولی شئ. د دې لپاره اوس داسې پیشنټ ته احتیاطي تدابیر سکول پکاري هغه حواله سره به خبره کوو. زیاتره پیشنټ چې کوم د هوا د وجه د ډست یا د پولوشن یا د لوګي د وجه هغه ته ټوخی دغه کیږي نو هغه ته پکار دي چې ماسک استعمال کوي. زیاتره فیمیلز کور کې چې د صفائی کوي او دغه کوي نو هغه دوران کې هغه ته پکار دي چې ماسک استعمال کوي. د دې نه علاوه که یخه هوا انسان باندې لګي یا چې د ډرای کف وته زیاتره دغه کیږي نو هغه چې کوم سټیم دی، مطلب دا دی او به کم ټایم کې خټ کیږي نو هغه چې کوم هغه باپ وي نو هغه استعمالول شي. هغه سره چې کوم د دې د خشک ټوخی دی کم چې د وایرس د وجه چې دی خشک ټوخی هغه چې د لنګز پورې هغه کې وایرس شوی وي نو هغه وسره کلیر کیدی شي. د دې نه علاوه چې بیکټیریل دغه وي
زیات تر پیشنټ ته دغه وشي هغه میوکس وسره خارجيږي نو هغه چې د مالګي د ګرم اوبو کې مالګه واچي هغه سره غړغړې کول شي غراري چې وته وي زما امید دی چې کم علامات یا کم ټوخي حواله سره آگاهی ما تاسو ته درګړه تاسو په 100% پوه شوي ان شاء الله بل ځل به یو نوې ټاپک سره تاسو سره مخامخ کیږو تر هغه پورې ډاکټر احتشام له اجازه ورکړي دلوي الله پامان